ودي فوسول له خبره هم را راشي د ميلمنو د پاره بنت لمار ولا راشي او په کورسو کې آرام سره کینی نه چاله یو روپای ور کوي نه کی لاړی نه ته په ځوان کې سي دی غو دي نه نه په کې څه لا یو څه په هر کله په دغه زمين د بر دي را مننه کوم روزانا موږ د وخت راکوي په کبدي بلا احسانات لري د خپل امپایر ډېر ستر او ډېر خوشي کې غږی دا کوشش دي دا نه ګوري چې دا د کم کم دی او دغه ثوابی یم او دا بل د چار څه دی پرونی دي نه هدي د سبب یې دی زمید مما کې دی په معنا یو په کار کې دی پښتو د هر چا سره کیږي پښتو له یار په نبی کې دغه خونه د پښتو یو دی لخکری خلنا قابل د پلار خونه ورا نبینا پښتو زما د تن سرمندا دا نورې جمع د لباس پشان گنما او پښتو می جب پښتو وایم که څوک پښتو را نزده کوي نو استاد یم
اختياري راه تختي حق ولا راه تختي تو عند الصوابي سوبي و او دو بين دو بوين دو ليد الصوابي سرا سات اور دو يو كوماندو كلي لي يو بل من غري كلي بس بيل بي او سار بل سار سو گل جو گل وتا لاس کو راه تختي تي اپاين تانا لكي انتو پاكارو او دا دل اوار کو لید السوابای ویرو دانیال الراندر برونی دیر خکولی نیول کو لید پاتی دیر اخوا انا اسیک لخفا اپاری دانیال خکولی پای اخوانه والا دیگه کلی وجو نو بیر لاس کلی دی او تاکیم بیر اکیو واری ارتضا پرون اندیو پایت فیلا کلی پرولو کی وجو تکو دیکھا بدی کئی یانگ بچے بچے اوکا ترخ کی رووتا كبدي بتي وري وردي لا صورة فيها فاين بس الله باي عثمان ده فاين بار عثمان خلي كبدي كي خطا بسم الله صلى الله عليه وسلم بسم الله كي بوجود وجود الغرض الثاني لغولي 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 ہمیں گیر دے چاہیے والے نا جو بیر نہیں والے نا پاسے دوار پاسے پوسی نہیں والے ہو گئی ہے نا آپ پر پاس تو نہیں والے کئی دی بیر اختیار علی اسوار راس كريفا هو ذا بوينت تحت ولا يختار لي اسم كوماندو كذا لا تحت يد لي بابيلو كي هو ذا دي بابل دو بس بير كنخ باغيرا كلاو غيريكا لاين ليوري فانت خلاصون اني كي بس بير وتمرا فاسيلو وشاير عوارو اپاری خوله بچه تاکت و لما باره اونیو سنا الله ورغلی ری سنا الله اتنا چوکی رو ورخی سخی اوتارا خرخانی بیدارا لازمون خرخی سرلیان ویت پوائن بابرو زبردست پوائنٹ بچی پہلے پوائنٹ دے گیر کو وہ دا پوائنٹ ٹیکنیکل پوائنٹ دا سواب ہے کپتان نہیں ولے وکاس نہیں ولے لاب نہیں ولے وکاس تھی دا نہیں ولے دا وکاس تھی دا دیر زبردست پوائنٹ پوٹ پوائنٹ تھی دیکھ کو لے اختیل کرے افرید وکاس ٹیکنیکل نیول گئی اللہ اندر دانیال نیول اولا جواب پی تخطید اولا جواب تسوابہ نیرو پیچھے کلے رے
لا سنوي بشارة تختي كل تختي ودقوين عثمان يا رب يا سما نمني ها يا سما نمني يا وشو يا وشو يا شيرت يا كم من؟